الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فدي مباركة دورك جاء تعلق ساتي دا حج و دا عمره دا أحكام سرا باقي دا زمنگا دریم درس یا دریم بیان دی، او باخرنی بیان کې موږ دا خبره بیانوله چې میقات څه ته وایي او کم کم میقاتونه شریعت یې ښودي، او دغه شان نورې مسلې لکه شروط د وجوب، اکم مسلمان دی چې باغ باندې حج واجب دی، دا مسله مونږه تفصیلا بیان کړو. نن به ان شاء الله دا مسله بیانو چې کله میقات ته عمره کوونکې یا حاجی ورسی نو هغه به څه کوي، او دغه شان هغه کم کارونه چې هغه په احرام کې منع دي، او کوه خونو د عمرې طریقه مختصره. دین مخکې چې دا مسله شروع کو چې میقات ته ورسې نو سبا کې دلته یو اهمه مسله چې هغه د میقات سره تعلق ساتي، او پرون بعض مسایلو ته ما اشاره کړې او بیان کړې مو. یو مسله هغه ده چې یو سړی میقات ته ورسی، په میقات باندې تیریږي او د حج او د عمرې اراده نه وي، نو دې سړي دپاره لازم نه دي چې دی به احرام اچي. بعض کسان دا تپوس کوي زه ځمه مکې ته او زما هلته څه کار دی، نو لازم به زه په دې میقات باندې احرام اچو، او آیا زه بغیر د احرام نه په میقات باندې تیرېدی شم او که نه؟ نو جواب دغه مسلې دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې او پرون موږ سره تیر شوی چې لمن اراد الحج او العمره، دی میقاتونو باندې به هغه خلک احرام اچي چې د هغوی اراده د حج او د عمرې، او چې د حج او د عمرې اراده نه وي نو په ده باندې لازم نه دي چې دی به دغه ځینې احرام اچي. که یو سړی ګاډی چلی یا بل څه کار یې پېښ شو په مکه کې او دی هلته ځي او د حج یا د عمرې اراده نشتي، نو دی په میقات باندې دغه شان تېرېدی شي. یو بله مسله چې د میقات سره تعلق ساتي هغه ده چې په میقات کې به احرام اچي، او هغه مسله را روانه ده، خو د فایدې دپاره دا خبره یاد ساتي او دا مسله چې د میقات نه مخکې احرام اچول دا جایز دي، اگر که غوره کار دا دی چې احرام په دې میقات کې واچولی شي. خصوصا د حج موسم شو یا د رمضان، کله دې شي ګڼی شي چې د سړي طاقت نه رسی چې هغه په میقات کې احرام بدل کی، نو دی که د میقات نه مخکې سجدې کې ودرېږي او هلته احرام واچي او بیا تلبیه د حج یا د عمرې دپاره د میقات ته خوا نه ووایي، نو دا صحیح ده. احرام په دوه قسمه انشاءالله دا مسله به راشي. یو احرام رکن دی او هغه په دې عبادت کې ننوته، او یو احرام واجب دی، هغه په میقات کې دا دوه سپینې صادرې اچول چې یو لنګ دی او بل صادر دی. نو دا رکن چې کوم دی په دې عبادت کې ننوته، دا خو لازم د احرام د میقات ته خوا نه کړي، او د هغې لپاره لازم نه چې ته میقات ته ننوځې. کوم جومات چې حکومت جوړ کړی دی یا د لامبلو ځایونه هغې ته به ننوځې نه، د هغې په خوا کې چې تېرېږي بس تلبیه به ووایې او په دې خپل عبادت کې به داخل شي. هر چې دا صادر دی او لنګ دی نو د دې په دې میقات کې اچول غوره دي، او که څوک د میقات نه مخکې واچي او بیا میقات باندې تیریږي او تلبیه ووایي، نو دا طریقه سیده د حج او عمره کې څه نقصان هغه نه راځي.
چې کله میقات ته یو انسان ورسی نو بیا مستحب طریقه دا او سنت چې الته سړی غسل وکي او خوشبو ولګي. دوه مسلې دي، غسل کول او خوشبو لګول. ما مخکې وی چې غسل مستحب دی، چې کله مستحب ویل شي او سنت نو مطلب دا شو که څوک ونه کی نو احرام صحیح دی. د عوام په ذهن کې دا چې دغه ذکر لامبل دا واجب دی او چې چا ونه لامبل دغه ذکر دی احرام صحیح نه. نه، دغه ذکر لامبل دا غوړه دی او د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه ده. خو که څوک د مخکې نه ولامبي هغه چې ګڼه به او رش به او بیا بلته صرف احرام بدل کم نو دام جایز دی، دا هم جایز دی. احرام د پاره غسل د ډیرو حدیثونو کې ثابت دی، لکه رسول صلی الله علیه وسلم چې کله عائشه رضی الله عنها ته وی او باغی باندې حیض راغله نو رسول صلی الله علیه وسلم وی غسل وکا او هر هغه کارو کې چې حجیانی کوي سوې دین چې طواف بنک. او دا رسول صلی الله علیه وسلم اسماء بنت عمیس رضی الله عنها هغه تم دا ویلو غسل وک او رسول صلی الله علیه وسلم غسل کړي. ندینه د ثابتېږي چې غسل کول به دغه ذکر د سړي مستحب دی او سنت دی. او که چاونه کو نو احرامي صحیح دی. دلته مسله موږ ذکر کړ چې عائشه رضی الله عنها باندې حیض راغله نو دا مسله هم ذکر کو. یو زنانه چې د حج او د عمرې اراده وکړي او په دې باندې حیض راشي او احرام یې چولې نو دا به څه کوي؟ لنډ او مختصر جواب دا غي دی چې دا به هر هغه کار کوي چې حاجی او عمره کوونکي کوي، صرف طواف به نه کوي. طواف د حیض په حالات کې نشي کوله. نو د حج لاله او حیض پیراغ مینا ته بزي، عرفات ته بزي، مزدلفه ته بزي، اذکار به وي، دعاګانې به کوي، دا ټول هر څه د لپاره جایز دي. بیا به جمرات ولي، شیطانان به ولي، خو طواف به نه کوي. کم طواف دی هغه؟ طواف افاضه دا به پوری. طواف افاضه به پوری دي چې کله دا پاک شو د دې بیماری نه بیا به دغه طواف افاضه او طواف زیارت کې وزيبه. او د حایز زنانې لپاره دا رخصت ته په شریعت کې چې دی باندې رخصتی طواف نشته. اوس یو زنانه دا طواف افاضه کړي او په مینا کې وا چې د حیض بیماری پیراله نو دې ته وایي چې ته د جمرات پوره کا، شیطانان وله او بیا ځه. او په دې باندې رخصتی طواف نشتی. دا رخصت رسول صلی الله علیه وسلم دغه زنانو ته ور کړي. بل مسله موږ وی چې خوشبو لګول، مثلا دا چې په احرام کې خوشبو لګول منی او ته چې خوشبو لګول مستحب دي. اغاله منی دي چې کله احرام واچي او تلبیه د حج یا د عمرې وي بیا په تا باندې منشو. خدای نه مخ کې حدیث کې درځي په صحیحینو کې د صحیح بخاری او صحیح مسلم کې عائشه رضی الله عنها وی چې کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم احرام اچو نو دغه نه مخ کې علماء خوشبو ورکړه نو خوشبو به استعمالوله. او د دې لپاره یو خو مسلمان هر وخت چې صفای او خوشبو تی زینو دا خبره، خصوصا په دغه زینو کې چې کله انسان لړ شي او طواف کې صفا مروه کې او ګرمي او په د باندې خولي راځي نو چې خوشبو لګولې نو بنتي نشي د خولو نو دا به کې فائدہ ده. دغه شان مستحب کار دی چې دغه ځکه کبریتی غټي غواړه کې نو کو نه واړه کول، نور کم وخته د جسم چې غسته کیږي هغه واخلي. او خبره ده چې سړی د حج او د عمرې را دلري کور کې د صفایي وکي الته غني او نور مسلمانانو ته موقع ملو شي د لامبلو او د کار په اسانه سره وشي. رسول صلی الله علیه وسلم نه دا خبر نقل په صحیحینو کې په صحیح بخاری صحیح مسلم کې ابو هريره رضی الله عنه چې د فطرت کارونه 15 دي او پای کې یو ذکر کړي بریت والا کول
او دغه شان نکونه واړه کول او د ترخونو ویخته لري کول. په صحیح مسلم کې دا روایت مشته د انس بن مالک رضی الله عنه چې وقت لنا دا وخی خوده شو. امام نسائی چې کوم روایت راوړی کې خوازی دی وقت لنا النبي صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ د پاره دا وخی خوده او چې د نکونه د ترخونو دا ویخته برید دا به سلويخ ورځو نه زیات نه پری د سلويخ ورځو نه زیات بنه پری دا مستحب طریقه چې سړی تلل شي او د صفایو موکي. دې څه دا خبره ده ساتي چې د سر ویخته خو نشي لري کوله او د شن د ګيري ویخته دا په هر وخت کې حرام دي. هر وخت کې د ګيري نه ویخته غسته کاغه خره او کاغه وړکه ولیاذ بالله د دوانه حرام دي. او رسول صلی الله علیه وسلم وی عبد الله بن عمر رضی الله عنه روایت ته په صحیح بخاری صحیح مسلم چې رسول صلی الله علیه وسلم خالف المشرکین د مشرکین مخالفت وکي وفر اللحى د ګری غنی کوي او برید سپک کوي. په روایت کې دا دی د ابو هريره رضی الله عنه روایت ته جز الشوارب برید لري کوي سپکی کوي وارخ اللحى او ګری زوړندې کوي او د مجوس مخالفت وکي. یو سړی روان دی عمره له حج له په میقات کې لګي ګیره وړه کوي ابتدای ته د ګنا نه کوي یا بعض ظالمان او داسې خلک هم شته د الله نه فرمانه چې کله عمره کې یا حج کې او بیا د احرام نه وته د پاره وخته وړه کوي دغه سره ګیرم لري او بیا راشي خوشاله مونږه حج کړی او مونږه عمره کړی او د حال نو ګیره وړه کول یا خریل دا هر وخت حرام دي. هر وخت حرام دي خو په بعضو زینو کې د دې حرمت او ګناه هغه ډیری. لکه یو سړی دی په حرم کې دنه ګیره وړه کوي خری یو سړی د حرم نه بهر ګیره خری دوی ګناه یو شان نه ده. اگر که دوانو ګناه کبیره کې واقع شوی دي دوانه خود دې بل د ګناه د دغه نه په دې نسبت زیاته ده چې هغه حرم په حدودو کې دنه لګي نو به چې په احرام کې لګي به چې د حج په دوران کې لګي او به دې سزا بیا به دغه دوا سپینی صادری چې یو لنګي او بل صادری دا به استعمال کی او مستحب طریقه دار چې د دوانه سپینی مستحب چې ویل شنو څه مطلب شو ها نو څه نتیجه تیروت کچا په بل رنگ کې حرام واچو نو احرام صحیح ده کنه صحیح ده. دغه یو سړی دی په شین رنگ کې صادر او لنګي د ځان تاو کولا نو د مستحب کار پرې خو مستحب کار پرې خو دانه چې د واجب کار پرې خو د حرام نه کی. دغه شان زنانه چې کوم کپڑا خوخي به کې حرام کولای شي صرف دومره دي چې ډول او سنگار بنک ډول او سنگار بنک واغه لباس باندې استعمالي چې هغه د سړو لباس دی. بهر ملکونه چې رقم حجیان راځي او عمره له خلک راځي خصوصا عجم نو د دې زنانو ته چې وګوري د ټولګي رواني چې یو شان شنی جامې چوري چې سپینه چوري چې ټوري توري چوري نو د دغه یو عقیده نظریه چې د حرام په دوران کې زنانه شنی جامې چې یا بس سپینه یا توري او دا غلطه خبره. زنانه چې کمی کپړې دغه خوخي او غي کم رنگونی پای کې احرام کولای شي او صرف دومره ده کوم خبره چې مونږ وکړه چې سبي ډول او سنگار پکې نه او د سړو د لباس په شان نه دغه به کې اهمه خبره. دغه شان زنانه به دستانی نه استعمالي او نقاب چې د سترګو لپاره به گیزه جوړ شوی دا به نه استعمالي او دې تفصیل ان شاء الله په دې درس کې به راشي. دا غینه بعد پزړه کې به نیتو کې چیزه په دې عبادت کې نه نوتم نیت وکم ځکیو کې پزړه کې ځکه چې د نیت زی چې دغه زړه
او دا خبره ساتي په شریعت کې یو عبادت هم دي نشتی یو چې دا غیر لپاره نیت په خله باندې نیت په دې تلفظ نشتی دا په پزړه کې اراده ته وي او دا غي سره به تلبیه وي تلبیه بسنګ وي ان شاء الله دا هم په دې درس کې وتا سو اوري باذن الله دلته یو مسله یو سړی دی او هغه یریږي چې کې دې شي زه د حج نه منع کړی شم یا د عمرې نه یا یو خزه بیمار ده او هغه یریږي په ځان باندې چې کې دې شي زه د حج او عمره پوره نه کم نو دوی به شرط وتړي سبو کې شرط وتړي او په صحیحینو کې دا حدیث دی عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما چې ضباع بنت الزبير رضی الله عنها دیو زنانو رااله پر رسول پسې یا رسول الله انی اريد الحج وانا شاکیه یا رسول الله حج را دمه ده خو بیمار یم رسول سموته حجک واشترطي او شرط وتړه ان محلي حيث حبستني ان محلي حيث حبستني چې یاله زه خو حج لزم او عمره لزم خو په کمزې کې چې بند کړې شوم د حج نه او د عمرې نه نو زه په هغه ځکه کې حلالېږم د احرام نه به وځم روایت کې دام راځي چې امام ترمذی رحم الله روایت راوړی چې دا کس ودی سو وی چې لبیک اللهم لبیک ومحلی حيث حبستني او زه په هغه ځکه حلالېږم په کمزې کې چې بند کړې شوم فائدې دې سره فائدې دا دم په حدیث کې شتي امام احمد بن حنبل رحم الله راوړی فإن حبست یا فإن حبستی کچرته ته منع کړې شوې د خپل حج نه رسول سلام وی نو بس ته حلال شوې په دغه ځکه بشرطك على ربك اكم شرط چې ته تړلو دغه پرنا کی او هیڅ پم نشته هیڅ پم نشته د فائدې ده ګوره یو سړی د احرام چولې او منع کړی شو د حکومت ته طرف نه یا د دشمن د طرف نه یا بیمار شو او زه حج نشم پوره کولای او نه زه عمره پوره کولای شم وسو کوم احرام کولاو خدوه مساله احرام نه غوته وزي شرط تړلو کنه وینه شرط خو مانو تړلې بس د احرام نه بوزي او په ځبان دی وساروي لالولوم دي چې د مکه په غریبانو به تقسیمای وینه ما شرط تړلو شرط تړلو بس احرام کولاو کوزه نو غټه فائدې نو کم سړی چې په ځان باندې یریږي چې کې دي شي د حج او عمره پوره نه کی نو هغه په کار دي چې دا شرط وتړي خو سړی د عربی د الفاظ ول نور زی او نه دی یاد کړی نو خیر دې کې دې هغه ټیم کې پزړه کې دا شرط وتړي یا د پښتو الفاظ وي دا وخت پورې چې د الفاظ اجده کې هیڅ خبره نه ده ان شاء الله والعلم عند الله دا غینه بعد به د حج په دې درې انساکو کې یو نسک غوړه کې او تلبیه به وي او د حج درې انساک دي یدي شو چې درې طریقې دي او د افسوس خبره چې دا اکثرو مسلمانانو ته نه معلوم زموږ د خلکو ته بیا اکثر زه تاسو کوم څوک ټلیفونو کې مسلې لپاره کم یو حج قرباني والا کو قرباني والا بس دا وته یاد ور دي خبروم نه چې د قرباني والا او کم کې چې قرباني نشته بده کې سفر دا وته نه معلوم قرباني والا کوم نو د حج درې انساک دي تمتع او قران او افراد د دریو کې چې د کم خوخه غدیو او سره به چې بده څه دلیل لږ کمی خوخه په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث ته د عائشه رضی الله عنها چې خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من رسول سره وته عام حجه الوداع اغه کلمه حج له کوم کال چې رسول حجه الوداع کړه فمنا من اهل بعمره
ومنا من أهل بحج وعمرة ومنا من أهل بالحج. نو چا تلبیه صرف د حج وی او چا تلبیه صرف د عمره وی او چا تلبیه د حج او د عمره وی. لن تعریف داره او تفصیل به راځي پر روان درسونو کې. حج تمتع دیته وی، التمتع کې دنه متعده، فمن تمتع او متعه مزیه غستو ته وی. تمتع حجی متمتع هغه ته وی چې دې دوانه کوي، عمرم کوي او حجم کوي، خو دوانه جدا جدا کوي. نو دې چې لاړ شي اول بس کوي عمره به کوي او دې کې حج نشته. بیا به وخته واړه کی او د احرام نه بوزي، نو مزيب واخلي د بل احرام پورې پرې ورسېږي. دا وخت پورې به مزي واخلي. نه دې به څنګه تلبیه وي؟ دې به وي چې لبیک عمره یا اللهم لبیک عمره، صرف عمره به یاد کی. حج ولې نه یادي؟ ځکه چې حج به بیا احرام اچي. دویم قران، چې کوم سره قارینی، نو د قران تعریف ته یو شی یو ځای کول، دوی شي نه چې یو ځای کی، مطلب دا شو قران. نو دې سړي حج او عمره یو ځای کړی دي. عمره په حج کې نه نوښتي ده. نو دې بسنګ تلبیه وي اللهم لبیک حج وعمره، حجة وعمره، حج وعمره دوانه به دي. دریم دې افراد، مفرد بس کوي، دې صرف حج کې افراد یوازې کول ته، نو د حج یوازې کړی دی. نو دې به تلبیه وي اللهم لبیک حجه. یو اعتراض کون کې دا اعتراض کولې شي چې تا خو لکسات مخ کوي چې په خله باندې نیت دا نشته. نو داسې دي ته کوم علما چې ته نیت وای، نو هغه به دا وایي چې د عبادتونو لپاره په خله باندې نیت نشته الا حج او عمره لپاره. خو صحیح خبر ده چې نیت نه، نیت خو هغه اته چې د کور راوته او روانه او سفر کې نیت دغه دی. خدای سره دا دې تا یو نسک غوړه کو او اعلان دی وکړو چې زه په دې کې نه نوتم. اصل نیت په کوم ځای کې دی؟ او بزړه کې دی. خو یو سړی دی عمره کوي، دې به څنګه تلبیه وي؟ لبیک عمره وی نه وی او لاړ عمره له عمره صحیح ده. ولې صحیح ده؟ زړه کې نیت کړي، په زړه کې و چې نه وتم په دې عبادت کې، احرام واچو گاڑی ته وخته، بس په زړه کې دا تلبیه وی چې نه وتم په دې عمره کې، صحیح ده. نو دې ته نیت نشو ویل چې دا نیت ته، دا نیت نه دی. بیا دلته کې څوک دا سوال وکي چې په دې درې انساکو کې کم یو غوړه دی؟ نو بعض علما خو دې ډایرکټ جواب ورکړي چې تمتع غوړه په ټولو کې، او بعض وایي چې قران په ټولو کې غوړه ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم په خپل قران کړي. بعض وایي افراد، او بعض تفصیل بیانوي چې د سړي د حالاتو مطابق په جواب ورکړي، او همدا خبر راجح ده. هغه دې یو سړی دی د خپل علاقې نه د ځان سره ساروی را روان کړی د حج لراځي، نو د دې لپاره حج قران غوړی. کم حج غوړی؟ حج قران، ساروی وسره دی. رسول صلی الله علیه وسلم په خپل قران حج کړی، او باغی باندې دلایل لکه یو د عبد الله ابن عمر د روایت په صحیحینو کې شته چې انه یعنی رسول صلی الله علیه وسلم قرن الحج الى العمره، حج عمره یو ځای کړیو. په روایت کې درځي د عمران ابن حسین رضی الله عنه روایت ته چې کله مړ کېدو زنکدنونو په زنکدن کې دا خبره وکړه چې اعلم ان النبي صلى الله عليه وسلم قد جمع بين حج وعمره، رسول صلی حج او عمره یو ځای کړیو. نو صحیح خبره ده چې رسول صلی کوم حج کړی؟ قران.
خو رسول صلی الله قران حج په دې کړی دی چې ځان سره ساروی د کم ځینه بوري مدینه نه بوري او کوم صحابه کرامو چې ساروی د ځان سره د مدینې نه وراوستي ناغو ته بیا وی چې کله غوي طواف وکړو صفا مروه وکړو تاسو د احرام نه وزي د تاسو عمره شو ساروی نه وراوستي یو سړی دی ساروی د ځان سره راولي د دې لپاره کوم حج غره حج قران غره ولو من ادنى الحل کده نږدې حرم حدودونه چې 2 منټه فاصله کې وو ته 1 منټ فاصله کې وو ته دغه زینه راولي ځان سره راولي د حج لپاره چې راځي دویم هغه سره دی چې دې اوسېږي په دې ملک کې او بار بار عمره کوي موقع ته ملاویږي د عمرو نو بیا دغه علما کوم چې تفصیل کې هغه دوی د دغه لپاره حج افراد غوړي ولې غوړي عمره غزان لیکول شي نو څه ضرورت ته چې حج عمره یو ځای کوي د دین علاوه حج تمتع غوړي او اکثر علما حج تمتع غوړي کوي على الاطلاق وجد غیدا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم د دې ارمان کړو او صحابه کرامو ته وی دا څه چې وشو کدي چې نوې شوی نو ما به هم د عمره ګرځولې وا او احرام نه بوته یو روایت کې درځي چې ساروی مینه راوسته ځان سره او ارمان انسان همیشه د غوړه شي کوي اوس یو سړی په موټر کې نه شي او ارمان چې ما سره سیکل وي د دماغ برابر نه دي ها سیکل باندې ناشته او ارمان چې سوي گاډي وي صحیح د ارمان سره د سکی د حالاتو کوي نو رسول صلی الله ارمان د کم حج کو تمتع او ارمان انسان همیشه د غوړه شي کوي نو ځکه اکثر علما داوي چې حج تمتع دا غوړه حج دی والعلم عند الله بل وجه دا ده چې بدی کې اعمال ډیر دي اعمال به څه دي ډیر دي ته عمره جدا کې او بیا به ویختواړه کې او بیا به د احرام نوځي او بیا به پاتمه ورځ بیا احرام چې غسل وکې او بیا به تلبیه بیا به اجیانو سره ځي نو اعمال دې نور نسدي ډیر دی او دا فرق ته بیانوم ان شاء الله چې واجب او لازم واجب او رکن کې فرق او څو ارکان دي څو واجبات دي دا به ان شاء الله په دې درس کې بیانو په دې متمتع باندې 3 طواف دي او 2 پیری صفا مروه اولنې طواف هغه د عمرې دی اولنې صفا مروه سعی د رسی شي دا د عمرې او د دوانه رکن دی د عمرې رکن دی او دویم طواف زیارت طواف افاضه دا د حج رکن دی او دا په ټولو باندې لازم دی او دریم طواف رخصتی طواف او دا واجب دی نو په دې باندې څو طواف شو 3 طواف د طواف زیارت سره به صفا مروه ده د حج هغه ولني صفا مروه نشماري دغه چې د سوا هغه عمره نو 2 پیری صفا مروه 3 پیری طواف او متمتع او قارن مفرد او قارن چې دی په دې باندې لازم رکن هغه د حج طواف ته صفا مروه او به په واجب طواف کم یو دی رخصتی طواف نو 2 طواف او یو سعی او خه تفصیل به ان شاء الله مخکې بیانو کله چې حج طریقه بیانو مزمنس کې به تفصیل کو باذن الله دا غینه به چې کله احرام واچو نو بیا به تلبیه شروع کی او معروف التلبیه عبد الله ابن عمر رضی الله عنه روایت ته په صحیحینو کې صحیح بخاری صحیح مسلم کې اغا غدا کما چې مشهور ده لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد
والنعمة لك والملك لا شريك لك. دا معروفه ده. په دې باندې مسلمانانو اجماع ده او د رسول الله ثابته ده. بعض روایتونو کې زیادت پکې راغلی لکه عمر ابن خطاب او د غزوه عبد الله ابن عمر چې هغه به سره دامو لبیک وسعدیک والخير بيدیک لبیک والرغباء الیک والعمل. بعض علماء دا مکروه صحیح خبره ده چې غوره تلبیه هغه د کوم چې رچانه ثابته ده رسول صلی الله علیه وسلم او اتفاقی مسله او زیادت پکې جایز دی. سره چې څنګه جایز نور کله چې موږ اسکارو کې زیاته وکړو تاسو را پورې ختی بدعت ومو و دې چې څنګه زیاته جایز دی باغی باندې دلیل لې او دلیل پیدا دی چې په صحیح مسلم کې جابر رضی الله عنه وګد حدیث ته د رسول صلی الله علیه وسلم د حج طریقه بیانې نو باغی کې هغه وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم تلبیه وي په دې طریقه کوم چې معروف ده واهل الناس بهذا الذي يهلون به او خلق هغه تلبیه وي دغه تلبیه وي دا کوم چې وي لکه زیاته پکې وکړو د خلک چې کوي لکه خلکو پکې زیاته کوو رسول صلی الله علیه وسلم چاته سو نه وي دغه وریدو چې د خلک په تلبیه کې بعض الفاظ زیاتی خو رسول صلی الله علیه وسلم چاته سو نه وي دې نه ثابت شو چې مکروه مطلب څه چې یعنی نه کولی غوړه دي او کولی سړي جایز دي. خپل مسله دلته ده چې تلبیه چې وینو د زړه نه به صرف جبې نه مو څه مطلب دی لبیک اللهم لبیک الله ز حاضر مستاهر حکم ته صرف په خلنه زړه لبیک اللهم لبیک چې بوي او دا قران وته کولاو کو حدیث رواله مسلو ته بیان کې بیا ویلا زمونږه جدا دي استاد وغه جدا دي او تعالی سات مخکوي چې لبیک اللهم لبیک الله ز حاضر مستاهر حکم لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک یا الله استاد څوک شریک نشته او عقیده د باباګانو درگاہونو تعویذونو او د دې قصو دانو د تلبیه خو د صرف په خلوي د زړه نه وي نو کله چې تلبیه وای نو د زړه نه وای د زړه نه چې دغه خبر ستا په زړه کې می چې الله ستا څوک شریک نشته د عبادت حقدار یوازې ته سنت طریقه دا چې دا تلبیه به ډیر زیاته وي او نن سبا د افسوس خبره ده چې دا تلبیه ویل دي چې ورکشي غونته کیږي ورکشي سنت چې ته کې څوک وایي مې په دوی وی خبره ختم شي نو سنت طریقه دا به ډیر وي بیا سنت طریقه دا چې سړی به په زور وای او خزي په आवाज چتولې شي چې کله غوي ته پته چې سړی نه اوري خو چې کله خوا کې سړی نو بیا به په زور نه وای. بل مسله اجتماعي تلبیه د بدعت او دا عام نن سبا دغه طریقه ده لکه یو سړی لګي لبیک اللهم لبیک اشهد ان لبیک اللهم لبیک دا بدعت دا طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم چې حدیثونو ثابت دي چې هر سړی به خپل تلبیه وي حدیث یو چې هر سړی خپل وي خو برابر شي ټول یوځي نو بیا دا صحیح د بدعت ځکه چې دوی اراده نه چې یوځي شي خدا وازونه شي ټول یوځي شي. بل مسله د کم وخت پورې به تلبیه وي نو یا خو عمره کوي او یا بس کوي حج کوي او دوه لپاره مسله جدا جدا ده. کم سړی چې حج لذي او تلبیه شروع کړه نو دی به د هغه وخت پورې تلبیه وي چې سو پوری غټ شیطان جمرة العقبه هغه نیويشت او د شیطان وته زبدیم ځکه د عوامو استلاد نو پدی پیژني چې جمره و جمرة العقبه کې دي شو ویني پیې دې سوې غټ شیطان وته وي اختر ورځ دا ولنی او تلاړي کانی دی رواغستو او کانی دی وشتو دا کانی ته وشتو دینه تلبیه شو ختم شو
نو مطلب دا شو چې عرفات کې د تلبیه شتي بل کوم ذکر مزدلفه کې شتي بل کوم ذکر مینا کې اولنی ورشتي بل کوم ورځ ده کدا اولنی طواف او صفا مروه وسره کې قارین او مفرد هغه ټیم کې مشتي او په دې باندې الحمدلله دلیل له په صحیحینو کې دا حدیث ته عبد الله بن عباس رضی الله عنهم أن أسامة رضي الله عنه كان ردف النبي صلى الله عليه وسلم من عرفة إلى المزدلف دا عرفاتنا مزدلفي پوری أسامة رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم سورلي ونشات ناس ثم أردف الفضل من المزدلف إلى منى بیا الفضل ابن عباس رضی الله عنهما اغیب ازان سره سور کو په سورلي باندې د کم جره کم زی پوری مزدلفین د مینا پوری قال فكلاهما قال دوانو دا خبره کړی ده دوانو سوق اسامه او الفضل هغه دوانو دا خبره کړی ده چې لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم يلبي حتى رمى جمرة العقبة رسول سم تلبیوی رمی پوری عمره کوي چې عمره کوي نو د تلبیه به ختميږي په طواف شروع کولو سره لګو تلاړي عمره له چې تلاړي نه تلبیه دي شروع کړه د میقات نه خدا به وې د کمزي پوری الطواف دي شروع کول پورې طواف دي شروع کو تلبیه سه شو ختم شو دی ورسې دي کنه زه حتی لوسه کوشش کوم چې دا مسلې ته واستخه واضحه او دا شوق الحمدلله زما د وړکوالی نه و چې دې ځکه واقع راځي شو په وخت زما عمر به 14 کال او دا حج موسم راغی نو زما دا شوق چې دا حج دا طریقه بیان کړم نو به بازو ملګرو په سلام چې هغه علما او دعات او باغ ټیم کې او باز امامانو په سلام د جمعه ته غوته مو منزل درس کول غواړم ناری ورته دوی چې درس ودی څوک نه کیدا هو وزارت طرف نه اجازه تي دغه تر هغه د درسونه کې دغه څه خپکړم چې دا هو دا بسکی نبی ما سره کسانو سره رابطه عام کسانو باندې پیژندو دوا سلام وسره کوم استاسوري ډیره کې د جمعې پورز مونږ دي سي د حج طریقه بیان کو استاو خیال او دا خبره ناول پیر د حج طریقه چې ما بیانوله د نن سوال لشه پیجل سکاله مخکې ما بیان کړو او الحمدلله زکه په دې مسلو کې دا مسلې ماته ډېری خیر دي هغه وخت زما شوق چې د مسلمانان د پښتانه پوښي د الله سبحانه وتعالى په دین باندې او چې دوی دا حج او عمره کې په دې طریقې وکي چې الله یې قبول کړي کوم مسله باندې کې تاسو په نشي نه دغه ته پوس بیا کولای شي تدین بعد وسره زو دې مسلې له احرام ته احرام ولي وای حلال کارونه او شیزونه په حرام شي نو د چې د میقات کې احرام واجب خو سبه حرام شو کنه واغې ته وای محظورات الاحرام محظورات بضا باندې او محظور حذر د عربی کې منع ته وای یعنی هغه کارونه چې په حاجی باندې او په عمره کوونکی باندې منع دي هغه کارونه دي نشي کولای چې سو پوری د په احرام کې نو په احرام کې کم کارونه حرام شي حلال کارونه نو چې سره په احرام کې لګي او حرام کارونه کوي چې هغه په عام او اوقاتو کې حرامي یدر شي حرام بیا چوله اولنې کار خبز محظورات دي سي دي چې دا په خزو سړی دوانو باندې منه دي باز صرف په سړو او باز صرف په خزو باندې
اول هغه ذکر کو چې بدوانو باندې دي اولنې محظور هغه ویختلری کول د سر کاغه د واړکې او کاغه د وباسي او که هر څه وسره کوي او په دې باندې دلیل په قران کې دی ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله ساروی چې خپل ځای ته نه رسیدلې قرباني دا وخت پرته سو وختونه سړي شي غسته الله وجه سدا څه حکمت چې دې کې سوچ کړه چې بدا شي عمره کوي او حجونه کوي ول الله وی چې احتمال کوي دې کې سوچ ها کې دې شي خدای حکمت خو ډیرو عبادتو کې راځي چې موږ ته تابعداري خو کی دین واضحه دغه شک نشي تعظیم پکېشتي خو دین واضحه ها عاجزي سړي کې پیدا کی ته جواب کې دي چې تعبیر دي شي چې حجي او عمره کوون کې چې ویختو لاس نشي وړلې ویخت نشي واړه کولې نو کو نشي واړه کولې روانه مسله خوشبو نشي استعمالول نو دي کې عاجزي ده نه پرته چې دې دا ویخته واړه کی او نو کو نه واړه کی او خوشبو استعمال کی سې عبادت د عاجزي به کې به نه نشتی ګان نو چې د حجي او د عمره کوون کې سره خړ پړي د دې لپاره ډول پکې نه چې د خالص توجه چاته هغه الله سبحانه وتعالى ته خان بیا علماء کرام په دې باندې بیا د نور بدن د وختم قیاس کړي په دې باندې اهل علم اتفاق ته وجه ده چې د سر د وختونه ته منشوي نو د بدن د نور وختونه خو منه کېده من باب اولاد ولې چې جاي ته سره ضرورت نه راځي درشن علماء دلته د دې ویختو سره نکونم ذکر کوي او په دې باندې اتفاق دی او بعض علماء په دې باندې اجماع بیانوي نکونم نشي لري کوله خو کو چرته نک مات شو او دته نقصان رسینو دغه نک لري کولای شي یو سړی دی ویخته سری ګرو ویخته تی ولیدو یې لامبل ویخته تی ولیدو نو دې سره په دې باندې سنشتي د قصدن نه دي دوی محظور خکار د وچی او د زنګلی ساروي دا من دې بچا باندې احرام ولا باندې یا الذين امنوا لا تقتلوا الصيد وانتم حرم کته سره احرام په حالات کې نو عمره کون کې او حاجی دوی با خکار نه کوي د دې سي ساروي چې غزنګلی او نه به باغی کې د چا سره مرسته کوي او نه به چاته خي چې دغه مال خکار خوسته احرام دی چولې او تخپل مرګري ته وي چې دغه پلانې ساروي د ښکار مالو کړول چې وي خورم او راوړو تعالی ها خولې شي نشي خولې ها یو مرګري د ښکاری وکړو چې هغه د احرام په حالت کې نه وو راوړو تعالی وي دا وخوره خولې شي ولې خولې شي ځکه چې ستاسو ګلاس نشته او نه ستاسو لپاره ستاسو وینا کړو ها کته ته اشاره کړو ته ویلو چې ویکا نبی نشي خولې سزا شو خدای به کیسه د ان شاء الله په دې درس کې ک ټیم ملو شنو بیان به کو باذن الله دلته مسله یو ښکار حرام دی په دې احرام ولا باندې او یو ښکار حرام دی په حرم کې دنه نو حرم کې دنه کې احرام ولا دی او که غیر احرام ولا دی په دوه حرام دي او د حرم نه بهر بچا حرام دی احرام ولا وز احرام ولا دی مدینه په میقات کې احرام چولې ال تخکار کولش نشي کولای اگر کده د حرم د حدود نه سره
بهر ځکه دې کې دا ښکار چې بده حرام شوی دی د حرم د حدود لاس نه درسه لاسه د حرام د لاس په باندې منع شوی. دریم محظور قصدن عمدن خوشبو استعمالول په کپڑا کې په بدن کې دینه من راغلی. خالق سات مخ کې مونږ وی چې ګورې حرام نه مخ کې استعمالول شي د طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم. کداغه خوشبو پاتې شي په بدن باندې د نقصان نه ور کوي. خای کې مون کوشش کوي چې په حرام ونه لګي په بدن. خدای نقصانی ده چې د حرام نه بعد ته په عبادت کې ورننه وتی تلبیه دی او بیا خوشبو استعماله نو دا من دي. نو احتیاط پدې کې پکاري دیسی شیمپوان دیسی صابونونه می استعمالول نه پکار چې پای کې سي پای کې خوشبو. او دلیل په دې باندې دا دی په صحیح بخاری کې دا حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم وی او محرم انسان به دیسی کپڑا نه استعمالي چې مسه ورس ولا زعفران چې پای باندې دا قسمه خوشبو لګیدلی. او هغه سړی چې د عرفات په ورځ هغه صحابي وفات شو د اوخره ولېګو او به مړ شو هغه نو رسول صلی الله علیه وسلم ولا تحنطوا دې چې کله خخوي غسل لور کوي نو په د باندې به خوشبو نه لګوي ځکه دې په حرام کې دي. سلورم محظور او د ټولو نغټ هغه کورواله کول د خزي سره او ټول نغټه سزا ده دی ده. سزا غټه بدیره چې ګوره د تحلل اول نه مخکي تحلل ګوره دوه دي. یو تحلل اول یو دویم بل تحلل ثانی دی. تحلل اول دی ته وي یو سړی دی شیطانانی وښتو او ویخته واړه کړو او احرام کولاو نو تحلل اول وشو. دویم تحلل پاتې دویم تحلل وکړه کی چې کله وسر طواف افاضه وکي به دې پورا حلال شو. یو سړی دی د تحلل اول نه مخکې د خیسره کورواله وکړو کور دې سزا ته دا حج فاسد شو. حج څه شو؟ فاسد شو. زبس واپس برازي نه واپس راتلو کې نشي دا حج به پورا کوي. فاسد دی نه قبلي خو لازم به پورا کوي. دوا درېما اخبال علی اولته به تقسیمي. سلورما را روان کال له لازم بیا کوي. ولې در سزا دومره غټه ده چې دې په دې عبادت کې چې انسان هر څه پرې خو دي شاته د بیا خیسره کوروای ته ځل کېږي او دغه سوچونه کې پروت. د سو محظورات شو. سلو پنځم محظور نکاح کول. او په صحیح مسلم کې دا حدیث ته د عثمان بن عفان رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم وی چې محرم به نه نکاح چاله تړي نه بزان لکې او نه به جنې غواړي دا خبرې بالته نه کوي. دا زه د دې خبرونه لري خو صرف دې کې دومره ده که چا وکړو نو سزا یې ده چې دغه نکاح نه کیږي. لکه یو سړی د احرام په حالات کې د جنې سره نکاح وتړله فدیه پکې بل نشته خو څه ده د نکاح ونه شو. د نکاح ونه شو. شپږم محظور هغه خزی ته کته په شهوت سره او د کوروالی نه علاوه چې صحیح هغه وکړي د خزی سره ښکلول لوبې هر شی د دې نه منع راغلی. ځکه چې الله په قرآن کې والحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث. په حج کې به د رفث کار نه کوي. او رفث علماوي كلمة جامعة لكل ما يريده الرجل من المرأة. هر هغه کار چې سړی د خزینه غواړي دې ته سوی رفث. په دې باندې اجماع ده. وم محظور او د سړی د لپاره خاص دی ګندلې شوی جامې اغوستل. خودی کو سره یو خبره ولګوي او دا هم خبره چې د ډیر لګو علماونو به تاسو اوري. ګندلې شوی جامې چې د یو اندام د لپاره خاص جوړی شوی یو اندام د لپاره خاص جوړی شوی
بس په دې کې خطا کی و یا شی به نه استعمالي چې پای کې بخي عوام دا وي نبي کده پیزار په پوکړی او پای کې بخي به دمنه غړی په پټه کې بخي به دمنه بټوا پر سر اغسته وای کې پی سي موبایل پروت ته پای کې بخي به دمنه نو ځکه دا تعبیر غلط دی چې هغه شی من دی چې پای کې بخي نه وای هغه شی من دی هغه کپڑا چې هغه د اندام د پاره ګندلې شي لکه شي کمیس پرتو دې نه من راغلی ولې چې د اندام د پاره خاص جوړ شوی ته باندې استعمال او حدیث کې درځي متفق علیه حدیث دی چې رسول صلی الله علیه وسلم دا ویل دي چې کمیسونه بناغوندي ولل عمائم او نو پټکی استعمالوي ولل سراویلات او نه پرتګونه او نه ټوپۍ او نه موزي ادینه منه کړه ها موزي یو کس استعمالول شي کم کس چې پیزاري نه پیزار وسر نشته نو سې استعمالول شي موزي دغه شان پرتګ هغه سره استعمالول شي چې څو سره نه لنګ ملاول شي دوی رسول زم اجازه ورکړي اتم محظور او دام د سړي لپاره خاص ته سر پټول په یو دسی شی باندې چې هغه سر جوخ لګي دا ټکه به صلی الله لازم جوخ لګي اوس منګه د حرام په حالات کې په جمعات کې نه شو د جمعات ته چتل دي زمون سر پټ شو کو پټ نشو پټ شو خدا مننه نه اگر که د بازو خلکو دا مذهب دی او د شیعاګانو دا مذهب دی او ځکه تاسو بلې دي په حج کې شیعاګان چې کوم بسونو کې ګرځي په هغه چتونه نه وي لیدلم دي ګرم دي ها هغه چت نه ولی ځکه چې دا زمونږ شرونه به کې پټي موږ چې جوخي لکه ټوپۍ پټکې دینه من راغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم سوی انه حدیث کړي انه نهى عن لبس العمائم والبرانس ټوپۍ پټکې دین رسول الله منع کړي بعض ځوانان ابرز مې یو کس تصویران کتو او نو سبا فیسبوک کې تصویران دي ټول لري عمره دا هغه زمري به ټوپۍ په سر کړي دا تصویر وباسي او دینه خبر نه چې دا ناروا ګور ناروا یو خو تصویر دا ناروا وکړه دي خو دې بری ناروا ته وګور چې د احرام سره ساتولې ټوپې چولې او په طواف کې لایو ویډیو موبایل یې سنولې دې ټیم کې الله ته بده ست توجه بازان د شننګار کې دي سنولې شي د ګوري چې لکه ماته پته نشي نو پیریانو ته موبایل هوته نیولې کېده بل کوم ځای ته دوه غټ وزیر اعلی چې په کیمرو کې ترالی او دې مسلې ان شاء الله دا به تفصیلا د دې مسلې په سبا خ پورا پریشن کو دا په حج او عمره کې د تصویران وسته دې صحوکم دا ان شاء الله سبا بیانو تفصیلا نهم محظور د خزې لپاره خاص دی او هغه چې خزبه دستانی او نقاب نه استعمالي دستانی لاستي چي او نقاب هغه ته وی چې سترګې پکې ښکار سترګو پکې زی خاص بس خلک په دې نه دی پوښي نه دا غوي دا مطلب دی چې خزبه مخ نه پټي خزبه مخ نه پټي او دا خصوص هم نه دی چې مخ نه پټي مخ به پټي خو په سبه نه پټي په نقاب به نه پټي او نقاب څه ته وي د سترګو د زی چې بږي جوړ نو چې نقاب دی لري کور په سبه پټي په صادر په لوپټا په دې پټي او حدیث کې درځي عائشہ رضی الله عنها حدیث ته امام ابو داود او نور امامان راوړل چې کان الركبان يمرون بنا ونحن مع النبي صلی الله علیه وسلم موږ د رسول سره په حج کې او دا خلق به زمون په خوا باندې تیریدو فاذا حاذونا کله چې زمون په خوا رالو سدلت احدانا جلبابها من راسها على وجهها نو صادر به د سر نه په مخ رواچ دې چې مخ سړونه کې سړی دی نه به خو څه مخ کولاو خو چې سړی راشي خواته
نو بیا به مخ پټ کی خو په څه به پټي په صادر په لوپټا خو نقاب باندې استعمالي. نو دا مسله واضحه کوي ملګرو تم چې په دې باندې دا ډیر خلک نه پوښي، مطلب چې وې حرام په حالت کې به نقاب نه استعمالي، مخ باندې پټي نه، مخ به پټي. خو کو دې سيزه او ته ملاو شو چې الته سړی نه وي نو مخ تخکاری، خو چې سړی راشي او مخ پټي. خو نن سبا دا په هغه وخت کې کېده لکه د رسول سم دور کو نږدې هغه ته کوم وختونو ګڼ ډیر نه و، خزي بزال رواني سړی مخ له نه ورد. خو نن سبا ګرانه دي زه کوم چې ګوري چې الته سړی نه وي حج او عمره کې نو خزم مخ پټ ساتي، خو بس کې په صادر لو پټج سے شراجي پړونه خدا نقاب بنه استعمالي او د شان دستانی بنه استعمالي. دا مسله خاص تل چا د پاره د زنانو لپاره خاص. اوس راځو دې مسلې لا کچا دا کارو کو نو د څه سزا ده. دا خبره ساتي چې کم کس چې په احرام کې منع کارونو کې یو کار کوي نو دا په درې قسمه دي. اولنې قسم هغه دی جاهل او یا تیری او یا به زور زبردستی وشي نو په د باندې هیڅ نشته. وليس عليكم جناح فيما اخطأتم به، فخطا لا من ننسي ولكن ما تعمدت قلوبكم، قصدنا عمدني کوئی بغید الله رانشي. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا. لکه یو سړی دی ټوپی په سر کړی ده، تا او ته आवाज کوي چې حرام پاله کې څوک ټوپی له زمانه یې راو سبيشتي اسپم نشته. یو سړی وده شو کمبلی په ځان را چولیو خو په دې خوب کې بیا په سر عمر چولیو سال لچر پاسو کې دغه مسروم پټ کړو سبيشتي نشته. یو سړی دی پته ورته نه وا او د ویختو د خریلو نه مخ کې کمیس پرتګ واغوستو اس پینشتي پته وته نه. یو سړی دی بل بل پاسه ټوپک یو ته بسر کې خو چې زر کوا د جامي واغونده یا سر پټکا په دې سشتي ولي زور دي شي. دویم قسم هغه دی چې هغه ته په دې محظوراتو کې ضرورت راشي، لازم به یو محظور کوي، ضرورت راغی. لکه یو سړی دی په جمی کې حج لته جمع دی او حج دی او سم جمع دی او ډاکټرانو وته وی کې ستاره بدن دي سخکاري نو ته بیمار شي، نقصان به ترشي. قصو کوم بدن پټ لازم به کمیس استعمال، لازم به جرسی استعمال، کوٹ به استعمال دی کی خو فدیه به ورک، فدیه الاذى او فدیه الاذى درې ورځې روزي یا شپږو مسکینانو ته خوراک نیم ساعت تقریبا سره پاسه کیلو جوړي او یا که پوخ کی څه شی ورکی دغه صحیح او یا ساروی لارول د مکی په غریبانو تقسیمول په دریو کې د اختیار دی چې کومه کوي. یو سړی به اوس ماته دا وی چې دې څه فائدہ شو چې دا ته دویم قسم ذکر کې خدا دویم او دریم یو کنه چې بغیر ضرورت کې باغ باندې فدیه ده د ضرورت سره کو بدم فدیه ده نو دا قسم ولې جدا ذکر کې ها دریم قسم هغه دی چې دا محظور یو کو عذر نو حاجت نو او ویکو په دې باندې فدیه ده او په دې دویم باندې فدیه ده. نو ماته صدق وی چې سره را پاسه ماته وی چې به دوه سره جدا جدا ذکر کې خودي شو وای چې اولنې قسم هغه دی چې په هیرو کې یا په جهل سره یو کې یا زور زبردستی، دویم قسم هغه دی چې قصدنی یو کې په دې فدیه ده. دا به کې سره ذکر کې چې ضرورت یو تشتی او ضرورت یو نشتی. نه په دې کې لازم نه دی، په دې کې اختیار شته. دیو چې لکه
د وضاحت لپاره درې قسمه شوي کېدی شي. او زه در جواب در کومه فرق دا دی چې دا دویم محظور کړي دی جرمانه په ولګي د خو ګناګار نه دی خو څه نه دی دا دریم جرمانه په ولګي د ګناګار هم دی. دا فرق شو کنه. اوس ورسېږي کنه. نو دریم قسم دا دی چې د محظور کو ضرورت وته نشتی جرمانه خو پښتي خو د جرمانی سره سره څه دی ګناګار دی او دا دویم چې دی ګناګار نه دی. ښا دا کوم محظورات چې ذکر شو په دې کې بعض هغه دي چې دغه فدیه نشتی لکه ما ذکر کوم څه جرمانه به نشتی. نکاح محظوراتو کې یو محظور څه دی نکاح کول. نکاح باندې څه جرمانه نشتی خو صرف دغه دی چې دا نکاح نه کی. خدویم قسم هغه دی چې باغی کې فدیه دار چې اوخ بالاله کورواله کول د تحلل اول نه مخ کی. دریم قسم هغه دی چې هغه کې فدیه الازاده. فدیه الازاده درې ورځې روزي یا شپږو مسکینه له خوراک او یا ساروی له د مکه په غریبانو تقسیمول په خپل بتی نه خوري. او دا به کم کم کې دی یادی ساتي. ویخت لري کول د بدن د هر حصے نه نوکونه واړه کول خوشبو استعمالول خزي ته نږدې کېده په شهوت سره د خزي د پاره دستانی استعمالول نقاب استعمالول او سړی چې ګندلې شوی جامې دی وندام د پاره وغه واغوندي او د شن سر پټول ورسېږي په دې ټولو کې دا جرمانه ده. څلورم قسم کم پاتې شو نه یو پکې پاتې شو محظور ښکار کول. د ښکار به سب سزای او څه دغه جرمانه ده. نو دغه جرمانه هغه د چې د پشان د کم ساروي ته ښکار کړي د پشان ساروي براولي چې مثلی او دا الله په قران کې ذکر کړی دا خبر ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم. مثل غيب مثل براول يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صيام. ساروی دی ښکار کړي او کم ساروی دا راولې دی په شنبل وګرځي دو بازار کې میلاو شو خبر صحیح ده که میلاو نشو نو راشه دویمه درجه ده چې د ریټ ولګوا تقریبا د ریټ به دومره په دې باندې څومره خوراک غسته کی په دې باندې دومره خوراک غسته کی او دا خوراک د غریبانو باندې تقسیم کا چې هر غریب د پاره تقریبا سره پاسه 1 کیلو د په غریبانو تقسیم کا. وی ما سره پیسې نشتی درېمه درجه وسره روجي بنشي. څنګه روجي بنشي؟ یو مسکین په مقابله کې یو روجه لکه د چې د څومره پیسو ساروي ښکار کړي دي دا غینه موږ وایو چې مثال کې دغه باندې شلو مسکینانو ته خوراک ملوي. وی ما سره پیسې نشتی نو اوس بس کوي شل روجي بنشي. دا جرمانی شو دي کارونو او در دي فدیه شو او بعض مسلې دي چې هغه په احرام کې بعض کارونه جایز دي عوامو ته په دې نظر ګوري چې دا نه جایز دي. هغه به ان شاء الله په سبانی درس کې بیانو او ارکان او واجبات او به د عمره طریقه دا ان شاء الله سبب بیان کو. الله سبحانه وتعالى دې موږ په کې په قران او حديث باندې او الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي قران او حديث باندې عمل کولو. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.